ما قتل هیڅ مزرت نه لیدل چې دا زما کورې او دا شهیدان یم زما یې خوبیل هغه چې زه رالم د شهیدان مخونه مې لڅول قتل مې دا قریبان دوستان مې لیدل نو بیا مې دا زړه ته تېره شو چې دا زموږ کور دی یا زموږ شهیدان دي داسې امریکا خو نو راغلې وه دلته خاص د افغانانو په وژلو پسې وختي که دوی ویل القاعده دي اوس هم هغه طالبان دي القاعده یې بولي طالبان یې بولي دلې دي ګرځي او د مخه خو هم د هغه طالبانو دي القاعده ویله هغه دي اوس تا امریکا را تک او یا د بل چا را تک دا زموږ په نپا او پیدا باندې نه وو په دې سبب نه وو چې دلته موږ ته شهیدان کونډې مایبین دا کښېن پرېښودلو دوی ولاړل خپل ملک ته څلور میاشتې کېږي دلته کار تر شروع دی خامخا تر کاله پورې خو هم نشي جوړېدلی دا ډېر کار پاته دی اوس دا شاته مارکیټونه دي دا ټول نړېدلي چپه پراته دي دوی چې راغلي وه دوی داسې وکړل چې هغه د دنیا د بمونو مور یې په افغانستان کې استعمال کړل څه رقم چې د دوی فکر کوو هغه ناروا هغه پاهش کارونه هغه هم دلته وکړل هم یې په خلکو کې جاري کړل دغه دی چې نن په میډیا کې هم دوی دا نارې وایي هم دغه کوپان د هغو ملګري دي نو زموږ ملګرتیا نه کې د مسلمانانو ملګرتیا نه هېڅ آواز نه اورېده کېږي موږ دا غواړو چې زموږ سره مرسته وکړي زموږ لاسنیوی وشي زموږ یو ګاله ډوډۍ در ماښام پیدا کړو چې ماښام پیدا کړو د غرمې دانې چې غرمه پیدا کړو د ماښام دانه لږ یو لاسنیوی هم وشي